لباس په کمره کې ناش یو نو سونه چې موږ ملګری ګوري نو هغه ته دا درخواست دی رینګول سخی دغه چینل سبسکرایب کړئ او لایک کړئ او دغه سندره د غزل د ټولو ملګرو لپاره تگی پسنا تگی وو پسیزی شاید نیمش پی می بیگا خوب لیدلے دے خوب لیدلے